ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास इसके, ये चमन तुम्हारा। हर څوک تیروي خو ژوندون ځان لپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي. واقعا ډاکټر صاحب زموږ چیرمین صاحب ډېرې ښکلې خبرې وکړې. موږ بار بار دا یو خبرې اورو چې عبادت سے جنت ملتی ہے اور خدمت سے خدا ملتا ہے. تاسو چې کوم خدمت دلته کېږي تاسو 15 وخته مونځ کوئ، تاسو ګوره مونځ یادئ، دعای قنوت یادئ، آیت الکرسي یادئ، تاسو صحت باندې کار کېږي، تاسو باندې ایکسرسایز کوي، تاسو سره گیمنګز کوي، مختلف قسمه کې تاسو بکس چټ کوئ، تاسو کله کله سایکولوجست راشي، تاسو مایند باندې کار کوي. ډاکټر صاحب ډېره ښکلې او مفیده خبره وکړه چې تاسو دلته کې مونږ راوستئ، تاسو نه مونږ دا خبره وویسته نشه کول چې زه نشه نه کوم ماله به خوب نه راځي. هم تاسو یې دلته کې تاسو مثال هفتې وشولې، یو هفته، دوه هفتې، درې هفتې، څلور هفتې تاسو وشولې، څومره ښایسته خوب کوئ. تاسو نه دا خبره ووته چې واقعي بالکل نشې نه بعد هم زندگی شته. مختلف دیوارو باندې لیکلي چې مطلب نشے سے انکار زندگی سے پیار. هم دا خبره ده تاسو کله انکار وکړئ نو تاسو خپل ژوندۍ سره محبت پیدا شي. ان شاء الله تاسو کوم نوجوانان یې تاسو په صحت کې ډېر چینجز راغلي دي، تاسو مخونه دا حل وي ماشاء الله. دینه به تاسو خپل سکلز باندې کار کوئ، څوک بزنس طرف ته ځي، څوک ایجوکیشن طرف ته ځي، څوک به ټیچینګ طرف ته ځي. د چا چې کوم یو فیلډ دی عمقه فیلډ به ان شاء الله مخکې وړاندې بوځي. زه الله نه ان شاء الله همدغه دعاګانې کوم چې تاسو ملګري هم د دوی پر خدمتو کې تاسو الله تعالی ښه کړي، راشي هم دوی ته لاس ورکړي، دوی سره لاس ملاو کړي، د دوی ملاتړ شي هم دوی ته دا خدمت وکړي. جزاک الله. نو خبردار دا ټول قوم به راپسي، دا ټول وطن به راپسي. او د ګوره په هغه ملکونو کې هم نشې شته، کوم ملکونو کې چې د نشه چا سره پیدا شي سر ته کلمه، سعودي عرب شو، ایران شو، بل شو، هغې کې ملوي. زه حیران شم چې ماله چې ته بیمار راشي وي. زه یو میاشت مخکې سعودي عرب کې وم، والله ویزا مې اوس هم پاتې ده، بس راغم دلته، هلته مې لږه نشه کړې وه. ورته یم هلته میلاویږي؟ وایي هلته خو ډېر میلاوي، لکه هلته هم شته چې کوم ځای کې په سر کلمیږي. نو دا وطن دلته خو نشه یي سړی د کلي ملک و. توجه صاحب تاسو تیار راغلي او یو څو خبرې ورته وکړئ. نو تاسو سره خو ما تېره هفته خبرې شوي دي، زما خبرو به ډېر حاجته هم نه وي، خو موږ اکثر ګورو په دې دیوالونو په دغې لیکلي نشه چې کوم دی وایي دا موت دی او علاج یې څه شی دی؟ دا یې زندګي ده. خو موږ د موت دې ته سوچ نه کوو، دا په څه موت دی؟ دا په دې موت دی مثال زه نشه شروع کړم نو ما ته به خلکه پوډري وایي، ما ته به څه وایي؟ پوډري، ما ته به ایسي وایي، ما ته به چرسي وایي، ما ته به څوک خپل نوم نه وایي. دا زما لپاره څه شی شو؟ تاسو تپوس کوم مرګ شو که نه؟ او که زه نشه نه کوم او ما ته به څوک څه شی وایي؟ قاري صاحب به راته وایي. نو کله چې سړی هر څومره غټ سړی وزیر اعلی دی ولې نه چې تېر مخکې د ننګرهار وزیر اعلی مړ شو نو خلکو به ورته وویل هلکه مونږ جنازې ته تللو، مړي له تللو. نو یو میاشت مخکې هغه وزیر اعلی و، د کې پي کې وزیر اعلی و. په دوه خبرو کې پهلنۍ خبره زما دا ده چې دا کوم ژوند الله مونږ له راکړی دی دی والله مونږ نه تپوس کوي. صحیح ده؟ دا ژوند مونږ ښه تېر کړو یا بد هم تېر کړو، د یو شي به مونږ نه تپوس کوي، د یو اندام به تپوس کوي، د لاس به تپوس کوي تا ته څنګه استعمال کو، ژوند دې څه کې استعمال کو، ځواني دې څه کې استعمال کا، څه ښه کار دې وکړو بد دې وکړو، نو دې به مونږ نه تپوس کوي. بل تاسو دې ژوند ته داسې مه ګورئ چې مونږ هم داسې راغټ شوي یو. څوک خو غټ نه کوي، ماشوم وي هغه بیا غټ شي. نن په دنیا کې هر سړی تاسو ګورئ، هر سړی خپل حق غواړي او که د بل حق ورکوي او که نه ورکوي د هغې ډو چا سره غم نشته. را به شو هغه خلکو ته چې هغه روغ دي. تاسو خو هغه خلک یې چې د معاشرې هغه خلک یې. تاسو زه په شهید آباد کې د شهید جماعت کې امام یم. تاسو په الله یقین وکئ چې هر ورځ زه سهار مونځ ته راکوزېږم نو که په دویمه ورځ نه نو په درېیمه ورځ خامخا داسې هلکان ګورم ستاسو نه ښکلي نوجوانان، ښکلې باډۍ. تاسو ته الله په ذات یقین وکړو، څوک په سړک پراته وي، څوک په ډیران کې پراته وي، ولې دا چا بچي نه دي. کامران احمد دی او زه بیسیکلی پاک ژوندون ویلفیر چې کوم ارګنایزیشن دی د هغې ایجوکیشن سیکټري ما مونږ لږ وزټ وکړو. زمونږ چې کوم فاونډیشن دی مختلف اکټیویټیز باندې کار کوي. مونږ په ایجوکیشن باندې کار کوو، مونږ په سکلز باندې کار کوو، منشیاتو باندې کار کوو، روزګار باندې کار کوو، ودونو باندې کار کوو. مطلب کوم غریبان خلک وي د هغې ودونو کې مونږ هغې سره کافي هیلپ کوو. لیکن چې کله مونږ ته پته وشوله چې مطلب زموږ په دې علاقه کې یو فاونډیشن دی السولیدي فاونډیشن او دا چې کوم دی
نشاور خلک دی د علاج کې نشي نه منې کې موږ هغې سره لاس ملاو کوم ملاتړ مو سره وکړلو او موږ د هغې نه سیټسفاید داسې یو چې مطلب موږ تقریبا 3 مریضان دي راویسته د دې باقاعده د ایکسرسایز کېږي د دې سای کې باندې کار کېږي د دې په هیلث باندې کار کېږي فوډ باندې کار کېږي اسلامي نالج ورته ورکوي موږ کافي متاثر شو دي نه علاوه چې کوم د موږ ریسنټلی موږ ټیچر راوستی دی پرایویټ ټیچر دی دي نه بعد موږ بل کس راوستی نو موږ د در په زړه کې فیل کوو ځکه دې سره موږ ملاتړ کوو موږ مریضان نه وسته تاسو اګریمنت کړی دی معاهده شوی ده د مریضانو نه بس اصل کې دې موږ ته ویل چې مطلب دا تاسو خپل سنټر دی صرف موږ د فوډ پیسې راکوي لکه هغه ډیمانډ موږ نه کوو 20,000 30,000 40,000 روپۍ نه فوډ صرف موږ له پیسې راکوي ځکه دا خو مې اداره ده نه د برانډ دی بل دی او خوراک خرچ راځي ایکس واي زي نو دې موږ صرف دا خبره موږ ته وکړه صرف موږ له دومره تاسو راکوي چې زموږ د فوډ وغیرہ کېږي باقي موږ فی سبیل الله کار کوو زما نوم قاری ماویه محمدي دی د پاک ژوندون فاونډیشن مرکزی چیرمن یم زمونږ د دې نن راتګ مقصد دا دی دلته چې مونږ الریډي په دې هفته کې مونږ 3 مریضان د هسپتال ته راوستي دي او د هغې والدینو مونږ سره رابطې وکړي چې تاسو زمونږ د مریضانو تپوس وکړئ دلته خو کم پیشنټ راشي نو هغې سره والدین ملاقات نشي کولی پابندي ده پې 45 ورځې پس به ملاقات کوي خو د هغې په ترو باندې د والدینو په ترو باندې مونږ رالو او دلته د کسانو ویزټ هم وکړو ماشاءالله دیو ته ډاکټران راغلي وو ډاکټرانو علاج ورته کولو او یو ډېر ښه ترتیب روان دی بل دا کسان چې مونږ راولو نو مونږ سره د دې چې کوم هیډ دی زیرت ګل بی نو هغه مونږ سره دا خبرې نه کوي چې لکه هسپتالونه خو دلته ډېر زیات دي په پېښور کې خو هغې پیسو ډیمانډونه کوي مونږ له به اتیا راکوئ لک راکوئ 50 راکوئ د علاج خو دلته مونږ سره خبرې نشته دلته مونږ ته وایي تاسو راولئ د الله رضا لپاره او مونږ خدمت راوړي مونږ به انشاءالله د یو خدمت کوو بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم عرفان الله دی او زه د ژوندون ویلفیر ارګنایزیشن او فاینانس سیکرټري یم تاسو چې کوم تاسو کو د دغه باره کې چې دا کم نوجوانان دي نشي طرف ته ولې مایل کیږي ولې راځي نو دا غي مین وجه اصل کې ماته معاشره ښکاري لکه زموږ په معاشره کې کتا سو ګورې نن سبا دا چې کوم د نشي چې کوم ترتیب دی نو ډېر په اسانۍ سره دا ملاویږي او بیا د والدینو د ذمہوارۍ تاسو خبر وکړه نو زما خو خپل سره د چې ډېره پر علما مختلف لارې ښیي خو زما ذهن کې خپل یو سوچ دا دی چې د هر یو مور او پلار د هغې دا یو ذمہواري ده چې مور د روزانه په بنیاد د خپل لور نه او پلار د روزانه په بنیاد د خپل زوی نه دا تپوس کوي خو که هغه سکول ته ځي که مدرسې ته ځي او که دغه شان د غم خادي بل څه کاري خو چې بچی ماښه دي چې دوستانه ماحول د هغې په درمیان کې خامخا وي ځکه بچی چې ماښام راځي نو مور ته او پلار ته به خپل چې کوم هغې د ورځې کم هغه رورداد تېر شوی ورته ویلی شي نو زه وایم دا به د دې لپاره یو ډېر ښه اقدام وي زه ستاسو د نیوز ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو په دې لږ وخت کې موږ ته دومره وخت راکړو ستاسو ډېره مهرباني د مریضانو ته موږ څه سهولیات وي سهولیات دا دي چې موږ سره الحمدلله قاري صاحب موجوده دی هغه دوی ته 15 وخته مونځ پړاوئ دوی ته د دې تاسو ته پته چې د نشیانو هېڅ شی هم نه ریز ده نو الحمدلله د دوی منځونه دې تر سفاره مونږ ته علي بیتي سفاره یې مغشتي دي هغه هم ورته پړاو او چا قرآن ویلی دی الحمدلله مونږ سره 3 کسان داسې دي چې حافظ قرآن دي په دې پیشنټ کې او هغې دوباره قاري صاحب دهرایي شروع کړی د هغوی نه قرآن اورئ دې کې یو داسې مریض دی چې هغه پسې مونږ تیر شوی د روجي والا کمې تراوی دي هغه هم ورپسې مونږ باقاعده کړي دي خو هغه بیا دغه ماحول ته تللی او هغې باندې خراب شوي او سهولات دغه دي دې ته به څه سهولات وي چې څه الحمدلله چای روټۍ په خپل ټیم ملاویږي فوډ چې کوم دي او میډیسن په خپل ټیم ملاویږي ډاکټر مسعود صاحب راځي ډاکټر انور صاحب راځي ډاکټر جاوید صاحب راځي او چیرمین صاحب د دې باندې خامخا وزټ کوي نو اینی ټایم چې دې ته څه تکلیف وي او موږ سره ټیکنیشن هر وخت موجوده وي او د دې موږ برپور هغه علاج کوو الحمدلله او ډېر الحمدلله تا پسې وروسته ما په سر ولاړم دي او ټیک شوي دي الحمدلله الحمدلله دا ټول کریډټ چې ځي که نه دا د دوی په کریډ باندې دی وایي چې مریض راغی نه مریض پرې نه دی د پیسو ته به نه ګورئ چې مریض الله پاک ښه کړي نه زموږ د دنیا او د آخرت ګټه ده
په 10,000 روپۍ باندې څوک مریض نه داخلي، په 15,000 څوک نه داخلي. او تاسو د پیشنټ کې زمونږ چې کم تاسو کتاب د کتې شي په هغې کې باقاعده ورکړي دي پشترې په د پیشنټ حساب شته. نو موږ سره دا د ساجد الله صاحب په سرپرستۍ باندې زمونږ دا کار چلیږي او الحمدلله په دې باندې ځکه چې په 10,000 د دوی فوډ زم نه پوره کیږي، خو خدای پاک پوره کول ولې الله دوی له رزق ورکوي او د دې بچو مونږ پکې